آیت تاسو پته شته چې شاهین افریدی محمد رضوان او بابر اعظم ته پاکستان کرکټ بورډ د یوې میاشتې 16 کرو پی ورکوي د نن لپاره پاکستان په ټیسټ ون ډی ٹی 20 ټیم کې چې کوم لوبغاړي شامل وي دوی ته د یو میاشتې کول 100 روپۍ ورکول کیږي نو ډېر امیزنګ او زبردست معلومات تر سره په دې ویډیو کې شیر کوم نو دا ویډیو د نورو کرکټ مینوالو سره ضروری شریک کړئ پاکستان کرکټ بورډ پی سی بی چې کوم دی بابر اعظم محمد رضوان او شاهین افریدی د درې داسې لوبغاړي ټاکلي چې پاکستان کرکټ بورډ پی سی بی دوی ته د میاشتې 15 لکه پاکستانی روپۍ ورکوي شاهین افریدی محمد رضوان او بابر اعظم کم میچ وکي او کنه خو دوی ته پاکستان کرکټ بورډ پی سی بی د میاشتې 15 لکه روپۍ ورکوي د پاکستان کرکټ بورډ حارث روپ نسیم شاه او فخر زمان ته هم د میاشتې 1.5 لکه روپۍ ورکوي د نن لپاره په یو ټیسټ میچ چې پاکستان کم یو لوبغاړي شریکت وکي نو دغه لوبغاړي ته د دې یو ټیسټ میچ کم دی پاکستان کرکټ بورډ 6 لکه روپۍ ورکوي پاکستان په ټیم کې کم لوبغاړي په یو ون ډے میچ کې شریکت وکي نو پاکستان کرکټ بورډ پی سی بی دغه لوبغاړي ته دغه یو ون ډے میچ 4 لکه پاکستانی روپۍ ورکوي کم یو لوبغاړي چې په یو ټی 20 میچ کې شریکت وکړي نو پاکستان کرکټ بورډ ورته دغه یو ټی 20 میچ 2.5 لکه پاکستانی روپۍ ورکوي په دې ټاپک باندې بیا په تفصیل سره خبرو کوو دا مست سره مختصر ویډیو شریک کړه که تاسو دا معلومات خوښوي نو دا ویډیو ضروري د نورو کرکټ مینوال سره شریک کړئ د داسې نورو کرکټ معلوماتو لپاره زموږ یوټیوب چینل او پیج در سره فالو کړئ ملاوي په بل ویډیو کې د الله پامان